بهان به زه هلته درولمه روغ رمټ او ته د محبت په چمتووالي باندې ښه پام ونیسه تبکي او ټوله کورنۍ هلته ځان سره بوځه هر څه چې وشي تبکي نن باید د هغوی رښتینې څېره برسېره کړو بهانه وروره دا خلک څوک وه او ولې زه دلته بهانه زه راوستم؟ هر څه درته وایم لومړی ته باید ما سره لاړ شې راځه ستاسو له کورنۍ غړي هم راغله دا سړی ستا کاکا نه دی دا ستا دښمن د دښمن هر څه چې وویل هغه ټول رښتیا دي تبکي غلطه نه وه غلط خو زه وم اوس د پولیس په حوزه کې خپل تمثیل ښکاره کړه ځه زما لاس خوشي که دا ته څه کوې څه کوې زه دې ولې دلته راوستم له مانه څه غواړې دا څه دي دا څه کوي जन्म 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 साथ चलना यूं ही कसम तुम्हें कसम माँ के मिलना यही एक जान है भले दो बदन हो जुदा मेरी हो के हमेशा ही रहना कभी ना कहना अलविदा मेरी सुबह हो तुम ही और तुम ही शाम हो तुम दर्द हो मेरी दुआओं से आती है बस ये सदा मेरी हो के हमेशा ही रहना कभी ना कहना अलविदा मेरी हो के हमेशा ही रहना कभी ना कहना
تا کوم څه احساس کړ که نه ستا الله زما په لاس کې او دا اړیکه اوس پوه شوم کوم څه چې په خلاصو سترګو نشو لیدلی د زړه په سترګو یې لیدلی شو زه پوهېږم چې ته زما تبکي یې په دې خبره تم ډېره ښه پوهېږې ته یوازې دلته د دې لپاره راغلی چې زه په رښتیا باندې پوه شم او دا هر څه چې وشول دا هم تا کړي دي یوه همدا ته یې چې دومره ستونزې دې وزغملې خو بیا هم بیرته راغلی او یو زه یم چې ته یې دومره مجبوره کړې او له ځانه یې لرې کړې زه خو د بښنې غوښتلو وړتیا هم نه لرم خو زه دومره پوهېږم تبکي ستا زړه ډېر لوی دی تا یو ځل ما ته زما د تېروتنې احساس راکه نو یو ځل بیا تبکي د آخري ځل لپاره تبکي ما ته یوه آخري موقع راکه تبکي زه ژمنه کوم نن وروسته زه هیڅ کله هم نه پرېږدم چې تا وځوروم زه در سره ژمنه کوم بس د وروستي ځل لپاره مې وبښه نه زه تا نشم بخلی ولې تبکي ولې مې نشي بخلی ځکه چې زه ستا تبکي نه یم زه وباني اوبرا یم او د تبکي له خوا زه تا څنګه بخلی شمه بهانه ته چې ځان ته واني وایې ووایه خو زما زړه پوهېږي زه پوهېږم چې ته تبکي یې زما تبکي او اوس خو له مانه لرې هم نشي تللی ځکه چې ډېر زر موږ سره یو کیږو موږ بیا سره واده کوو او دا ځل زه در سره ژمنه کوم تبکي تا ته به دومره خوشحالۍ درکوم چې ته به زما د بخښلو لپاره مجبوره شې تبکي زه د بخښلو وړتیا نه لرم تبکي زه پوهېږم ستا زړه ډېر لوی دی نو یو ځل بیا تبکي بس د آخري ځل لپاره
د آخري ځل لپاره مې وبخښه. د بیهان په اړه فکر کوي؟ تبکي کله چې بیهان درنه بخښنه وغوښته نو ولې دې هغه ونه بخښه؟ تبکي کله چې هغه پښیمانه دی نشم بخلی بیهان زه هیڅ کله هم نشم بخلی. که هغه ماته درد راکړی اوس یې ځورولی هم نو کیدای شو ما هغه بخلی وای مګر هغه زما ماشوم هغه له منه زما ماشوم واخیسته. څنګه یې هېر کړم زه د بیهان له امله دې کور نه ووتم نو هغه وخت زه امیندواره وم. څنګه هېر کړم چې هغه زما لیک لوستلی و او زما راوستلو ته بیا هم رانغی. د خپل ماشوم لپاره باید راغلی و خو تبکي په یوې خبرې خو موږ هیڅ پوه نه شولو. تبکي داسې هم کیدای شي که نه چې بیهان به هیڅ نه وي خبر شوی چې ته مور کېږې او دا هم کیدای شي چې هغه لیک به یې لاس ته نه وي ورغلی. ګوره تبکي موږ دواړه بیهان ښه پېژنو. که چیرې بیهان په دې خبره پوهېدو نه هیڅکله دا کار نه کوي. هغه غلط کار کړی دی او بس زه یوازې یو امور یم د هغه مېرمنه نه او اوس به هماغسې کېږي کوم چې ما پلان نیولی. تبکي زه یوازې همدا درته وایم چې خیر دی یو ځلې فکر وکړه. تبکي ژوند یو ځل بیا تا ته موقع درکړه تا ته او بیهان ته تر څو خپله غلطي احساس کړي او تا ته د هغه د بیا لاسته راوړلو موقع د تبکي داسې نه شي چې د دې کرکې له امله دا موقع د تل او تل لپاره له لاسه ورکوي. او بیهان سره ته هم په ځان باندې ظلم کوي. ژوندی ده او د وانې په نوم په کور کې له ټوله نه غچ اخلي. ای خدایه دومره لوی تمثیل دومره لویه دوکه راکوي. نه زه اوس زما که نه دا خبره په کور کې ټولو ته وایم له ټولو نه مخکې زم دا خبره تلسي مور ته وایم. اوهو ویدیا ته هو زه هماغه پخوانۍ ویدیا ځکه چې تا هیره کړې وم د خپلې د نوې څېرې له امله. خو ته اندېښنه مه کوه ته به بېرته همدې څېرې ته راځې. هماغه کلیواله جلۍ د کور د نوکرې په توګه ډېر ژر. ولې به نوکره جوړېږم؟ ته د تبکي اصلیت په دې کور کې ټولو ته ویل غواړې که نه؟ ته خپله پښه خپله په تېر شوه ویدیا جانې ته لیونۍ شوې که څنګه؟ هغه په دې کور کې له ټولو نه غچ اخلي او ته غواړې چې زه د دې هر څه ننداره وکړم؟ غواړه چې بیهان جان ترلاسه کړې او که نه؟ ستا جامې بدلې شوي دي مګر ستا عقل اوس هم د هماغې لیونۍ جلۍ دی. پوهېږې چې څه به وشي که ته لاړه شي او د تبکي اصلیت ټولو ته ووایې دا ټوله کورنۍ به که نه د تبکي نه بخښنه وغواړي. د هغې پښو ته به ولوېږي. هغه به په خپل سر کښېنوي ځکه چې ټول د خپل چلن نه پښېمانه دي. زما تلسي مور شته تلسي مور به یې حق ورکړي پوهه شوې. تلسي مور ته ولې ما باندې خاندې؟ تلسي مور چې د تبکي په راز باندې خبره شي نو خپله به حیرانه پاتې شي. فکر کوې تبکي به غلې پاتې شي؟ تبکي که نه د تلسي مور د تېر شوي پلانونو په اړه به که نه ټولو ته ووایي. پوهېږې تلسي مور له هغه کاکا جان سره په زندان کې او ته او زه څه ته له دې کور نه د باندې ځکه چې هغه مچلو شدونه وباسي او د باندې غورځوي که نه هماغسې به تا له دې کور نه وشړي. او بیا ته باید خپل کلي ته لاړه شي هغه بیهان جان نه پرته. اوس فکر وکړه پرېکړه دې ونیسه. که چیرې ته غواړې چې د تبکي اصلیت ټولو ته ووایې که نه نو ورته ووایه او
د بهان جان په نوم خوب لیدل خوشې کا د تلو تل لپاره بهان جان یوازې سه ماده له دې ځای ورکه شه کنه نو وبه دې وشتم ورکه شه نه زه بهان له لاسه نه ورکوم زه د طبقې په اړه هېڅ چاته هم هېڅ هم نه وایم هېڅ هم نه وایم مګر هغه بهان خو له طبقې سره واده کوي که زه د واده مخه ونیسم که نه نو زه باید هغه لیک پیدا کړمه هغه لیک چې طبقې بهان جان ته لیکلی و خو بهان تر اوسه هغه لیک نه دی پیدا کړی دا په دې معنی ده چې تلسي مور به یو نه یو ځای کې پټ کړی وي زه باید هغه لیک زر تر زره پیدا کړمه باید پیدا کړمه विद्या د نیمه شپه کې دلته څه کوي او هغې المارۍ کې د څه راټول هغه هو وایه که نه هغه ما تلسي مورې د ویښتانو تیلو پسې راغلی ومه هغه داسې ده که نه تلسي مورې زما هغه د ویښتانو تیل خلاص شوي دي او په دې کور کې خو یوازې ته او زه ورنه کار اخلو د همدې لپاره خو ما هېڅ چېرته پیدا نه کړه د ویښتانو تیل د شپې په دومره ناوخته کې د څه لپاره د ویښتان غوړوي پوهېږې څومره ناوخته ده ځه په میز میخې وایخله هغه لیک خو به زه نن شپه پیدا کړمه که هغه لیک ما پیدا نه کړه که نه نو بیا فکر به وکړم چې بهان جان مې له لاسه ورکړم دهانه دا ته څه کوې زویه هڅه کوم چې خوشحاله اوسم مورې مطلب ته غواړې وارې جانې سره واده وکړې هو مورې زه هغې سره واده کومه هر څه چې کېږي ښه به کېږي او زه فکر کومه زما لپاره به ښه کار همدا دي ژوندی اوسې زما زویه ښه دی ډېر ښه دی په دې خبرو خو ډېره خوشحاله شمه پوهېږې زموږ د ټولو ژوند به جوړ شي او ستا ژوند به له وانې جانې سره جوړ شي زویه اوهو په دې واده به زموږ ټوله کورنۍ خوشحاله شي او زه خپلم واده شتمنۍ پیسې ټول به زما په نوم کې هغه نه وروسته به زه خپل غچ اخلم له دروف نه تا نه او د پانډې ټولې کورنۍ نه ډېر ښه زویه ټول ګلان ولګوه ښه بهان زما د امیدوارۍ لیکې ترلاسه کړی و او که نه په دې به اوس پوه شم
زمونږ واده نه وروسته ستا په ژوند کې به د همدې ګلانو په څېر خوشحالیانې راولم تبکي او خپله هره غلطي به سموم. که چیرې زه مړم شم خو نه پرېږدم چې تا سره غلط کار وشي. هسې زه نه پرېږدم چې ته ما سره کوم غلط کار وکړې، ځکه چې زه تبکي نه وانې اوبرا یم. ته زما تبکي یې. د خاوند د بې پروایۍ له امله یوه مېرمنه او ماشوم دواړه ووژل شول. خلک څنګه داسې بې پروا اوسېدی شي چې په خپلې کورنۍ پام نشي کولی؟ اوهو، ماشوم خو د خاوند او د مېرمنې د مینې نښه وي. او مېرمنې خو باید پام کړی وای. آخر ماشومان روزي. کوم خاوند چې خپله مېرمنه او ماشوم باندې پام نشي کولی نو بیا چېرته ژوند کوي؟ که بیان پر رښتیا داسې فکر کوي نو هغه لیکې هېڅ نه و ترلاسه کړی. دا چې بیان نه غچ اخلم زه خو به غلط کار نه کوم. دروغجان سمه خبره کړې وه. مخکې له دې نه چې کوم ګام پورته کړم لومړی باید یو ځل بیان سره خبرې وکړم. هماغه وشو کنه لکه مې خبرې نه چې څه وېرېدمه. اوس به تبکي لاړه شي او بهان جان ته به هر څه ووایي او بیا به هر څه د پخوا په څېر شي او زما بهان جان به د هغې تبکي شي. نه زه دې کار ته اجازه نه ورکوم. واده ته لا یو څو ورځې پاتې دي. که زه د دې واده مخه ونیسم که نه نو لومړی باید هغه لیک پیدا کړمه. زه باید هغه لیک پیدا کړمه. دا دلته کې ده. وګورئ مېرمنې، تر ټولو ښه کور کمن مې راوړي دي. سمه ده، مننه. تاسو پاتې نور کارونه وکئ، زه به کور کمن دې کې واچوم. سمه ده. بله د دروف په اړه فکر کوي کنه؟ دا چې درته نږدې شو موقع دې ترلاسه کړه. هغه څنګه درته نږدې شو؟ داسې دلته او یا که داسې مېرمن شرده هیله کومه خوشې که مې که پام کوه چې د خولې نه دې غږ ونه باسي. زه تا خوشې کوم تر څو لاړ شي او بیا دروف ته نږدې شي. تاسو په خبره نه پوهېږئ. لومړی خو هغه تبکي وه، اوس ته یې ته د خپلې خور په څېر یې بې اندازې بې شرمه. هغه خو مړه شوه، اوس ته به مړه کېږي. ګوره چې اوس زه تا سره څه کومه. شارده
ډېر دې دا کارونه خوښېږي که نه شاردا ژوندی دې نه پرېږدم شاردا لیونی شوې که څنګه ادیتي سره دې څه کول ادیتي ته ښایي که نه څنګه دې جرأت وکړه چې ادیتي ته لاس ور وړي دا په دې معنی چې لومړی تا هو دا ما په یخچال کې بنده کړې وه مګر زما نصیب خراب و چې دا مړه نه شوله مګر اوس یې له پرېږدمه وژنمه مګر ولې شاردا دې خوارکۍ تا ته څه ویلي دا تا ته خوارکۍ ښکاري دا خوارکۍ نه ده چالاکه ګیداړه ده ګیداړه د دې خور په هغه وخت کې چې کوم کار نه ما سره وکړه اوس دا ماما هغه کار بیا کوي او زما او د دروف تر منځ راځي دا غواړي چې دروف له ما نه جلا کړي دروف ته جلا کوې شاردا آدیتینا د آدیتي او زما ترمنځ ته راځي شاردا ځکه چې زه آدیتي سره مینه لرم موږ له یو بل سره ډېره مینه لرو څنګه او څه وخت باندې نه پوهېږم بس یوازې دومره پوهېږم چې اوس زما په ژوند کې د آدیتي نه پرته هېڅوک هم نشي راتلی ودلیدل مورجانې تاسو ولیدل هغې دروف په خپل جال کې راګیر کړ دروف هم له هغې نه پلوي کوي زه خو دا ژوندی نه پرېږدم ودلیدل مورجانې دروف له دې نه پلوي کوي زه دا غریبه جله ډېره ښه پېژنم د همدې لپاره شاردا نور چې هر څه ویل غواړې ډېر په فکر او غور سره یې ووایه ځکه چې په قانوني ډول ته له دروف نه جلا شوې یې د همدې لپاره د دروف په مسلې کې ته د هېڅ ویلو حق هم نه لرې پاتې شوه د آدیتي خبره که څه هم د هغې کور وړوکی دی مګر په هغې کې اخلاق ډېر زیات د شاردا له تا نه څو برابره ډېر د تبکي په څېر آدیتي کوم څه چې دروف وایي هغه رښتیا دي ووایا هو دا رښتیا دي مورجانې زما خبره غلی شه که داسې ده نو زه بیا هغه غلطي نه تکراروم کومه چې ما له تبکي سره کړې وه نه پوهېږم تبکي څومره ازموینو ورکولو لپاره اړه شوه مګر آدیتي د دې د خپلولو لپاره زه یوه شېبه هم ځنډ نه کوم زما دروف خپله مینه ترلاسه کړې له دې نه بله ښه او د خوشحالۍ خبره هېڅ هم نشي کېدی ستاسو دواړو واده به په هماغه ځای کې کېږي کوم ځای کې چې د بېحانه
وانه جانې واده کیږي. که ادیتې زما انګور شوه نو زه به فکر وکړم چې زما تبکي زما خواته راغلی او د تبکي د برخې ټوله مینه ټولې خوشحالۍ به زه خپلې د انګور ته ورکړم. عجیبه ده د خدای په قدرتونو ته وګوره. د دې دواړو د مینې اورګاډی لږ ناوخته رسېدلی خو سم تم ځای ته رسېدلی. مبارک دی وي درته دې ډېر مبارک وي. د کورانۍ ټول غړي خو همدلته ولاړ دي. همدا اوس سم وخت دی چې هغه لیک ولټومه. چې تبکي خپل تګ نه مخکې د بهان جان لپاره لیک. اوس ګورم تبکي چې ته زما بهان جان سره څنګه واده کوي. زما او د ادیتې ترمنځ ته راغلی شر ده. موږ له یو بل سره ډېره مینه لرو. تبکي ما هم تا سره هماغه کار وکړه که نه چې ستا په سترګو کې مې اوښکې راوستې که نه. غوښتل مې دا خبره تر ټولو مخکې تا ته ووایم. تبکي ما یو ځلې مخکې هڅه کړې وه زه رښتیا وایم. ما نه غوښتل چې ادیتې بیا د دویم ځل لپاره ډېره خفه شي. ته څه نه وایې ها؟ ستا پرېکړه زموږ د دواړو لپاره څه ده تبکي؟ ستا خاموشي ستا ځواب دی. که رښتیا وایم غلطي زما ده. کیدای شي ما نه هېر شوي وي چې ادیتې ستا خور ده او هر هغه څه چې ما تا سره وکړه که نه د هغه نه وروسته زه د هېڅ شي حق نه لرم. سمه ده تبکي زه به لاندې لاړ دا اړیکه نشي جوړېدلی. په یوه خبره مې تل په یاد ولره تبکي ما ته له هر څه نه ستا باور اړین دی او اوس نه غواړم چې دا باور له منځه لاړ شي. پوه شوې؟ صبر وکړئ دروف جانه. دروف جانه که چیرې ما په تا باندې باور نه درلوده او نن به تاسې داسې له ما سره نه وایې. او دروف جانه تا سره تېر شوی وخت چې زما هېر شوی ته یې ولې یادوې؟ او ته پوهېږې ما ستا لپاره دوام تاسو خپل اصلي مینه ترلاسه کوئ خو دا چې هغه مینه ادیتې ده او بس دا فکر مې نه و کړی. او دروف جانه زه خپل ځان ډېره کمزوري احساسوم ځکه چې مینې او اړیکې ما ته ډېر درد راکړی او بس یوازې د همدې لپاره اندېښمنه یم او نور هېڅ هم نه.
او بس یوه وروسته هیله درنه لرم او بس تاسو هغه خوشحاله وساتئ نور هېڅ هم نه غواړم تبکي اوس زما ژوند ته عادتي راغله او زه در سره ژمنه کوم چې زه به عادتي ته د دې نړۍ ټولې خوشحالۍ ور په برخه کړم مګر تبکي ته هم پوره حق لرې چې خوشحاله اوسې د مینې د ترلاسه ژوند تا ته یو بله موقع درکړې دا موقع له لاسه مه ورکوه بېهان ته هر څه رښتیا وایه کیدای شي تبکي هغه لیک بېهان نه وي ترلاسه کړی دا چې رښتیا څه دي ته باید پخپله له بېهان نه پوښتنه وکړې بېهانه زه غواړم چې له تا سره خبرې وکړم بېهانه هرومرو به لاندې وي زه بې یعنې بېهان او بې یعنې هېڅکله به بدل نه شي تل خپل توکي ته خوا او خوا ږدي بېهانه زه مور کېدونکې یم او ته پلار دا لیک ما څه لټاوه چې تر څو دا لیک زه د بېهان جان په بټوې کې کېدم او دا لیک هغه وګوري او بیا به ته له بېهان جان سره واده نه کوې او زما بېهان جان که نه له ما نه یې هېڅوک هم نشي اخیستلی تا ته خو مې ویلي وه که نه تبکي چې زه خپل د بېهان جان د ترلاسه کولو لپاره زه هر څه کولی شم او په دې خبرې باندې خو هېڅوک هم نه پوهېږي او ته هم نه پوهېږي چې تېر ځل ته چا په موټر باندې وهلې وې تبکي ما خو ته وژغورل شوې ستا قسمت خو و که نه مګر اوس نه ته به زر ځلې ومرې تبکي هغه هم د بېهان جان نه پرته ما فکر نه کوم چې تر دې حده پورې به بده شي ما منې کړې وې که نه چې زما کوټې ته زما د اجازې نه پرته رانه شي ولې راغلې ولې زما هغه داسې ده که نه چې زه دلته د پاکاري لپاره راغلی وم دا چې ستا نه خوښېږي نو زه به هېڅکله رای نه شم دا کوم غلط کار کوي مګر څه تبکي ته غلط وخواتې او زه صحیح دروغجن هغه لیک اوس هم له بېهان سره شته څه خپلو سترګو ته هغه په بټوه کې مې هغه لیک ولیده او اوس ووایه او اوس هم غواړې کوم څه ووایي چې بېهان بې ګناه ثابته کړي هغه بېهان پاټۍ نن هم د تیږې زړه لري څنګه چې هغه تل و هماغه زما ماشوم وژلی دی تبکي داسې هم کېدای شي چې هېڅ هم نشي کېدلی هېڅ هم نشي کېدلی او اوس بس کېږي چې ما فکر کړی او اوس به په دې واده کې تماشا جوړېږي زه به هغه بېهان پانډې ته داسې درد ورکوم چې
په ټول عمر کې هغه درته هېڅکله مهر نه کي او هغه وخت به پوه شي چې د کوم خپل د لاسه ورکولو درس څه دی. ویدیا ده د واده جوړه ده کومه چې تلسی جان زما لپاره راوړې وه. نو ستا واده به نه کېږي که څنګه؟ واده به کېږي، هرومرو به کېږي، مګر دا جوړه به ته اغوندې. داسې څنګه؟ واده به ستا وي او دا جوړه به زه اغوندم؟ زما ناسته له بهان سره. بهان به ستا خاوند شي، مګر هو تر څو پورې چې ستا واده نه وي شوی او په دې خبره باندې هېڅوک هم باید خبر نه شي. دا خبره باید یوازې زموږ دواړو ترمنځ اوسي. مبارک دی بی وادم او بهانم. पंडित से पता मध्ये लाड शू विद्या ته ما ویلي و چې د واده په ځای کې کښېني.